په مخ مې کرښه د ارمان شوې لاړې شیوه د اوښکو د باران شوې لاړې مالا د زړه خبره کړې نه وه ته رانه پاسېدې روان شوې لاړې د انقلاب د شور ماشور ارماني نه زلزله شوې نه توپان شوې لاړې زه دې د ځمکې په سر پرېښودمه ته رانه پاسېدې روان شوې لاړې د زیار د شور دنیا دې پرېښودله د خاموشۍ د کلي خان شوې لاړې ګرانو ملګرو سلامونه ستاسو ملګری نظر خان یم ادبي خپرونه د وصال مازدیګر دی د وصال مازدیګر د بونیر په علم غره کې دی دغه ورځې ګورې په دغې غرونو راخورې شوي دي او ساز کې هم راشروع شوي دي نو ماته د استاد ډاکټر خالق زیار صاحب دغه شعرونه را په زړه کړه چې له تاسو سره مې شریک کړه سره د ملګرو د علم غر ته راختلي یو راغلي یو ناست یو او ښکلې نظارې دي دلته د اسماني موړ نظاره مو هم وکړله دغه لارې به تاسو ولیدلې هم لیدلې چې دغه لارې څنګه دي باید ډېر خوند یې وکړو د دغې غرونو نه دغه لاندې کلي دغه ټول ښکاري او ډېر خوند کوي او باران راتیزیږي نو غواړو چې د اعظم نه خوږ غزل واورو د منیر روډ نه ټپیزې ورسره واورو نو راځئ چې په شریکه باندې د وصال په مازدیګر کې دغه ملګري واورو ګټې له روان وي په تاوان نه ځي ما سره په لاره اوس یاران نه ځي وژنې مې او بیا راپسې جاړې هم وینه د شهید خو په باران نه ځي وژنې مې او بیا راپسې جاړې هم وینه د شهید خو په باران نه ځي ټول عمر مې زړه داسې غوز غوز ښه دی ټول عمر دې ستا د مخ دوران نه ځي ټول عمر مې زړه داسې غوز غوز ښه دی ټول عمر دې ستا د مخ دوران نه ځي پام ګورئ چې نوم د مینې وانخلې بیا به درنه ټول عمر پیریان نه ځي پام ګورئ چې نوم د مینې وانخلې بیا به درنه ټول عمر پیریان نه ځي او خیر که اعظم شپه په ویښه تېره کړي بس چې د محفل نه هغه ګران نه ځي ګټې له روان وي په تاوان نه ځي ما سره په لاره اوس یاران نه ځي چې د جانان په اننګو کې ګډېدله ځواني لکه د پاڼې مې بې وخته زیړېدله ځواني خو لاړه چې لویېږي لا خوږېږي جانان خدای اوس بیا مینې له راکې یوه بله ځواني خو لاړه چې لویېږي لا خوږېږي جانان خدای اوس بیا مینې له راکې یوه بله ځواني یو بوډا بل ته په ځواب کې غرې ونیولي ویل که زه زلمی وی چرې ما به ښکلوله ځواني یو بوډا بل ته په ځواب کې غرې ونیولي ویل که زه زلمی وی چرې ما به ښکلوله ځواني چې د پښتونولۍ پت پې پاللی نه شي خدای دې یېرې کا خدای دې خاورې کا شړله ځواني چې د پښتونولۍ پت پې پاللی نه شي خدای دې یېرې کا خدای دې خاورې کا شړله ځواني تا چې د بل وطن په شګو کې سلګۍ وخلې وخلې وخت په مې دلته په منګوله کې مروړله ځواني ویل یا زما په دې شکر دی چې ستا یم ګنې که چېرې ستا نه وی بیخي به مې بخله ځواني پردی یم خپله چرته پیدا کا ما غوندې بل چرته پیدا کا یا داسې پاګله چرته پیدا کا دنه میر ګل چرته پیدا کا یا د علم غره د علم غرق په پخ په وګوره مینا ګونګی د څوا و ګونګی د څوا ویوي حالونه ګونګی د څوا ویوي حالونه ستا په اختیاره کې زما ساده د خوشحالۍ خبره داده خدایا دا ټوله او دنیا ستا ده مینه روا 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 ده او دا ناروا ورپسې چا ویلي دینه ګونګی د څوا و ګونګی د څوا ویوي حالونه ګونګی د څوا ویوي حالونه لا چې لونګه او خوښ مې نه شوې یا غنم رنګه خوښ مې نه شوې
یاره بېننګه او خوښ مې نه شوې د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه د سترګو جنګه تا به ټول عمر کومه ګونګی د سوا و ګونګی د سوا وی وی حالونه ګونګی د سوا وی وی حالونه خوب مې لیده په غږ راویښ شومه د سپېره زړه په غږ راویښ شومه د بیلتانه په غږ راویښ شومه ستا د واده په غږ راویښ شوم د جرمنۍ په ډزو نه راویښېدمه ګونګی د سوا و ګونګی د سوا وی وی حالونه ګونګی د سوا وی وی حالونه بس نظم خو دې چېرته کچ چانده کې نه دی لیکلی نظم مې یاره نظم مې کس نه دی لیکلی غټ ووایه غټ مې هم نه دی لیکلی